سلامونه هر کله مو کوم چې د غوټۍ درس ګورئ زه ښوونکی غوټۍ یم په تېره لوست کې مې دا معلومات در سره شریک کړي وو چې په ځمکنۍ کورې کې د اوبو عمومي اندازه که په 1 میلیارد او 380 میلیونو کیلومتره مکعب ته رسیږي د نړۍ په ټولو اوبو کې د خوږو اوبو اندازه یوازې 3.5 سلنه ده او د خوږو اوبو عمومي اندازه یې که په 40,000 کیلومتره مکعب ته رسیږي اوبه د بشر د ژوند او د بشري ټولنې له پرمختګ سره نږدې اړیکې لري اوبه د انسان په بدن کې د نورو مادیاتو په پرتله ډېرې دي اوبه په کرنیزو چارو کې د نباتاتو د زرغونېدو لپاره لازم شرط دی که کافي اوبه ورته ونه رسیږي نو نباتات به د رڼا په مرستې اړین مواد ترکیب نشي کړی او زرغون به نشي د ګراز اوبه په عصري صنعتي چارو کې هم د تولید له هرې مرحلې سره تړاو لري د بېلګې په توګه اوبه د تجهیزاتو او ماشینونو د ګرموالي د مخنیوي او د اومو موادو او تولیداتو د پاکولو په برخه کې هم ډېرې کارول کېږي نو ستاسو په اند اوبه د خلکو د ژوند لپاره څومره ارزښت لري راځئ لومړی به په کابل کې د ځینو زده کوونکو نظرونه واورو مثلا اوبه چښل کېږي او شین رنګ ده اوبه خو ډېر فایدې لري بدن ته او اوبه ګټورې دي اوس په دې وخت کې اوبه ډېرې کمې شوې دي ژمي کې اوبه خو هوا خو ډېره سړه او اوبه داسې سوکه یخېږي او په دوبي کې بیا اوبه سره ګرمېږي اوبه خو موږ باید ډېرې اوبه مصرف نه کړو او د لمر خو ډېر تیز وي اوبه کموي ځمکه خو اوس ګرمه شوې ګرمي هم ډېره ده اوبه کمېږي اوبه د ژوند مایه ده که اوبه نه وي نو ژوند استمرار نه لري اوبه تر مینځکې لاندې دي موږ د څاه په واسطه کولی شو چې اوبه راوباسو اوبه رنګ نه لري خو سپین رقم ښکاري 2/3 اوبه شته دي خو دې وختو کې د اوبو اسراف زیات شوی دی اوبو کمښت سره مخ کېږي زیاتره خلک هوا چې ډېره سړه وي کله چې هوا ډېره یخه شي د تودوخې درجې منفي باندې بدلې شي نو بیا اوبه په یخ بدلېږي اوبه ځکه کمښت ده چې خلک اسراف کوي او نفوس هم ډېر ده اوبو استعمال صحیح نه کوي اسراف نو اوبه اسراف کوي د هغو له امله د اوبو کمښت سره خلک کېږي آب مهمه آب از چشمه ها میآید آب آبی وقت زمستان باشه یخ میزنه و یخچال بانی یخ میزنه از خاطر که او ما اعلام میتیم دقیقش نیستیم او به جا اعلام میتیم دیگه مصرف زیاد میگیریم ما از خاطر فرش میشیم و کالا او ما کم میشه له دغو زده کوونکو څخه مننه کوم چې خپل نظرونه یې راسره شریک کړي په دغه ویډیو کې ډېرو زده کوونکو د اوبو د کمښت په اړه خپلې اندېښنه څرګندې کړې دي موږ هره ورځ له اوبو څخه استفاده کوو نو آیا اوبه به کمې شي راځئ یوه کارتوني ویډیو به وګورو او ځواب به یې پکې ومومو خلک هره ورځ له اوبو څخه استفاده کوي نو آیا د اوبو اندازه کمیږي اوبه یو ډول دوام لرونکې سرچینه ده په ځمکنۍ کورې کې د اوبو عمومي اندازه ثابتوالی لري او د هوا ځمکې او سمندر ترمنځ پرله پسې دوران کوي او ګرځي نو د ځمکنۍ کورې له عمومي ریښځه د اوبو اندازه د تیز زیاتوالي او یا د چټک کموالي په حال کې نه ده په ځمکنۍ کورې کې د اوبو طبیعي دوران څنګه روان دی لومړی بخار د ځمکنۍ کورې 80 سلنه په سمندر پوښل شوی سمندري اوبه په بخار بدلیږي او د هوا اتموسفیر ته ننوځي دوهم ورښت د ځمکنۍ د اوبو عموده سرچینه ده د سمندري اوبو په بخار تر بدلېدو وروسته د هوایي دوران لخوا له ځمکې پورته اسمان ته وړل کېږي او بخار د سړې هوا تر اغېزې لاندې په اوبو بدلېږي او د ورښت په بڼه یې پر ځمکې وړي دا د ورښت قانون دی دریم کنګلونه
ورخت په قطبي او لوړو سیمو کې په کنګل بدلیږي او په کنګلونو کې ډېرې اوبه شته دي. د موسم له دوران سره سم کنګلونه ویلې کېږي او اوبه یې د ځمکو پر مخ د خوړونو له لارې سیندونو ته رسېږي او په پای کې په جهیلونو او سمندر ورګډېږي. څلورم، تر ځمکې لاندې اوبه. تر ځمکې لاندې اوبه د باران او ویلې شوې واورې اوبه دي چې تر ځمکې لاندې سره یو ځای شوي دي. دغه ډول اوبه په خاورو او ډبرو په درزونو کې خوندي دي او د ډېرو سیندونو، جهیلونو او څاګانو سرچینه هم بلل کېږي. پنځم، سیندونه او جهیلونه. ورښت تر ځمکې لاندې اوبه او د سرچینو اوبه په سیندونو او جهیلونو کې یو ځای کېږي او بالاخره سمندر ته رسېږي. دا د دې څرګندوي کوي چې اوبه په ځمکنۍ کورې کې دوران کوي او د ګرځېدو په حال کې دي او په بخار او مایع د بدلولو، د ورښت د ورېدلو او د اوبو د تګ له لارې د هوا، ځمکې او سمندر په منځ کې ګرځي. دغه دوران دوام لرونکی دی، نو په ځمکنۍ کورې کې د اوبو عمومي اندازه ثابته ده. برعکس، که خلک تر ځمکې لاندې اوبه له اندازې زیاتې راوباسي او د اوبو سرچینې ککړې کړي، نو د منابعو ترتیب او کیفیت باید بدل شي او هغه پاکې او خوږې اوبه به کمې شي چې بشر او ایکولوژیکي سیستم ترې استفاده کوي. وموریدل په دغه ویډیو کې دې ته اشاره شوې چې که څه هم په ځمکنۍ کورې کې د اوبو عمومي اندازه کمه نه ده، خو موږ باید د اوبو منابعو ته پاملرنه وکړو او ویې ساتو څو خوږې اوبه پرلپسې او دوامدار دوران وکړي او راتلونکو نسلونو ته هم پاتې شي. د ننني درس عمده ټکي دا دي: اوبه یو ډول دوام لرونکې سرچینه ده او په ځمکنۍ کورې کې د اوبو عمومي اندازه ثابتوالی لري. اوبه د هوا، ځمکې او سمندر ترمنځ پرلپسې دوران کوي او دغه دوران دوام لرونکی دی. که خلک د اوبو منابعو ته زیان ورسوي او د اوبو سرچینې ککړې کړي، نو هغه پاکې او خوږې اوبه به کمې شي چې بشر ترې استفاده کوي. هیله ده چې تاسو دغه معلومات زده او یاد کړي وي او هیله مو نشي چې د اوبو منابعو ساتنه د هر کس مسؤلیت دی. که تاسو کومو علمي معلوماتو ته لیوالتیا لرئ، ښوونکی غوټې ته یې وړاندې کړئ. موږ به ټول په ګډه ښایسته او ګټور علمي معلومات ترلاسه کړو. مهرباني وکړئ چې پوښتنې مو دغه ایمیل ته واستوئ. زموږ نننی درس په همدې ځای پای ته ورسید. بریالي اوسئ.